باچا خان بابا په پیروکار روان یو باچا خان بابا زمونږ نه کړي دغه زمونږ د پښتنو نه کړي دغه او چې زه باچا خان بابا له اوټور نه کما نو زه به ډیر نه مخرم انسان دغه ملګری نه که زمونږ نه کړي غلام قادر نوم دی نو خدای دې په ځان لږه کې غر که خو زمونږ نه کړي دا د ټولو پښتنو نه کړي باچا خان بابا چرچن دسته ده دامی جی که شرور ده دته میره تا یو سون زوی دل جی واده کول واری دا کار به خپلی دا کار به خپلی دا کار به خپلی دا زنشم کوله الیکشن نه بعد بگو الیکشن نه تکینا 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 تو واده نشی کوله تو پاسا پاسا ممبر صاحب جی جی دا کار دی پورا ساڑھے سات سو اٹھ میری خیر سر ان شاء اللہ بس دیکھو میں نو کٹلا مخ کے ساڑھے سات سو بدل پہ ساڑھے سات سو دا خیر سر در کوم پنجش پک گاڑی بدل پہ الیکشن کی در کوم جلسی جلسوں بدل کوم جنڈے بخے جوم دا زمونگا سٹو پیدا او دا زمونگا وین رنگ دی او ور زمونگا دا نیشنل دی پدی پاٹی کے بم رو پدی پاٹی کے بم جوندی کی ان شاء اللہ تدی خورا شکن مرگ او جون سر کو بگورو گا دا دا نیم شپے تا دا کارو کا نیشنل سی بو جی زویم دی بل اپ تک تو یو دم دار جلسہ تکوم دغه ملګری یو کم اس کم یو 15-20,000 کسان درا و به هم ګټلا خو لګ خرچه پکار خرچه پکار د بابا دغه ته بوه مکه نه امل ولی امل ولی صاحب پس زر ان کوم ته په حال امل ولی صاحب نمبر ما سره ډایل کې پروت اوس په تاریخ نه نه اوس و ته نه کې ما واوړه ته اوس حاضر صحیح ده بیا کی سیډی ری کې امل صاحب سره زمون ډیر خطا لوکا کی جی عزیزان دی ری سلور 15 شپګ و مزه په مزه و کدی وو باندې ته گزاره وکړه خو ما شکل نه راته غلخ کا شکل ته مزه کا بازا دزه ته مخزه دي باچا خان